نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أزين أنزل تاسو تا يودا سي زيخم چه دا خلقو پا ذهن كي دا شيزونه بالکل نشتا، نو دا اگوره دا دي خوال دا خوال کارخانونه مطلب دا دي را روان دي و جسونا گن دي دي تي خلقولي پا ايكي سابون مي پا ايكي مطلب دي دي نيلوه نور گن بلا دا کارخانو مطلب موجودی و دا دی خورد چه راشی نو دو با پخکت زی و دو با بیا زی دا سه دریابونو تا مطلب دیو زی دا سروی دو بسکی کلا نا کلا انسانم دو با مطلب دیو سکی و کلا نا کلا نو دا دی سرا خلق بیماری گی نو دا خورد چه کم دی نو دا دیر خطرناک مطلب دا دی ایریا دا نو دی خورد څه بندوبست کول غواړي خلک دې نه خبر نه دي او دا بیا نیرونو ته هم خو هم ځي یو هغه ځای کې اګریکلچر کم کراپ چې دي دا خو هم تبه بربادي دا اوس مخامخ چیلې لګیا دي دې بله غوا لګیا ده نو دا هغه طرف وګوره دې پله دا اوبه ډېرې خطرناکې دي او دې اوبو کې پوره ګن مطلب دا دی بیا دریاب چې کوم ستاره چې هرڅه دې دریا کابل دی هغې ته ور وړي او هلته چې کوم میان دي نو هغه خو هم مطلب یې تباه او برباد کړي نو ماشاءالله په دې شیزونو باندې لږ غور پکار دی چې یاره دا خوړونه دي چې د دې د اوبه کم سه کم هغه ځای کې صفا کیږي او د دې نه کم کیمیکل دي کم دغرې دي داتې وځي نو دا صحت لپاره مطلب دې ډېر ډینجرس دي او د اګریکلچر کرافټس لپاره اورې چې د اوبه دریاب ته ځي او دریاب نه بیا نیر جوړیږي او نیر چې کوم دی بیا هغه اوبه دغه ته مطلب دا دی اوبه خرابې خلک کوي نو دا یو وړه غونده کې ویډیو ما وکړه دا مخامخ هاسټل دی نو په دې باندې هم د دې یو غټ اثر دی ورجې دی کې کیمیکل لازي ځینې کیمیکل چې کوم دی هغه لوځي پاس دا بینم کوي دا خوړ نو هغه پاس ځي او هغه د کینسر او د مختلف دغه بیمارو یو جړ دی نو دا زمونږ سټوډنټانو دپاره هم مطلب دا دی ډېرې خطرناکې دي او دا سټل چې کوم جوړ دی نو دا هم د دې خوړ په غاړه جوړ دی نو دا لږ سوچ پکارو چې دا سټل یا دا کالونی د خوړ نه اپر وړي دی کې دا کوم کیمیکل زی راځي نو دا مطلب دا خطرناک دی او صحت لپاره ډېر مطلب دا دی خطرناک دي نو دا ګورنمنټ ته پکار چې د دې شیزونو له خیال وکړي دا وګوره مخامخ هغه ځای هم دا کورونه ورته لنډ دي نو د دې نہ گیس په شکل کې ځینې چیزونه اوچتیږي او هغه ریسپریټری سسټم یا دغه مطلب دی تبو برباد کی دا مخامخ زمونږ پروفیسر کالونی ده د اسټرلی د جینکو او هغه مخامخ پروفیسر کالونی ده او دا اګریکلچر پروفیسر کالونی ده نو دې ټولو باندې د دې خوړ مطلب دا دی یو ډېر بیډ افیکټ دی نو دا ګورنمنټ ته پکار دي چې دا اوبه د کم ځای نه راځي چې دا خو یا بند کړي یا مطلب دې دا سسټم وکړي چې دا اوبه صفا کړي او دا ګن منت لر کړي او دې پلی نه راپرېږدي ورې که دا دغسې راپرېږدي نو دا به نقصان کوي دا یو څو خبرې ما وکړې تاسو مهرباني کوئ دې باندې لږ سوچ پکار دی دغه پکار دی والسلام.